दोस्ती अच्छी नहीं फराज कच्चा तेरा स्कूल है कुछ तो ख्याल कर तुम्हें स्कूल जाना भूलना पड़ेगा तुम्हें स्कूल जाना भूलना पड़ेगा बारिश के दिन कभी क्लास जाकर तो देख बरान रो रो वरीगी नमस्टर ने लुंदा कर की तबुना नरे बरान दे पता तक कोई वरविना कंबल तमटवर का स्कूल बचुटी बिना اسلام علیکم گرانو کتون کو مو خوش درنو ملګر امید لرم چې روغ جوړ خوشحال بو تاسو په خدمت کې زلی بیا زیتو سی قربا ځان ټک حاضر یا گرانو کتون کو نن موجود یو ګورنمنت پرایمری سکول تو تکی کې آیا کینن چې دا حالات مچ کی مختل ډز جوت افسوس روغال کرک ضلع چې په تعلیم یو دیجی کرک ضلع چې نن په دیوی چې لټریسټی ریټ زیات تا خو بد قسمت سره د دو خلکو ته د سکولونو سہولیت ډیر سخت فقدان ده نن جرغلی ګورنمنت پرایمری سکول ته کی ته د سکول د دې خلک یقینا چې تعلیم یافته خلک دا تعلیم یافته په نومې دیږي خو د بد قسمتې دی واجی دغه مشمون کته سو کته ګللی دو د پورا سکول کې د بلډینګ تنظیمات نشته دلته د سکول پر کورسو نظام نشته دا خلک په ټټونو سبق ټټونو باندې سبق یعنی منی مجبور دي کرن کتن کو دا مشمون خوړی چې موږ سبق ویو دا غوړی چې موږ افسرون جوړ شو دا غوړی چې موږ ډاکټرون جوړ شو دا غوړی چې موږ د دې کوم خدمت وکړو دا کوم د دې خاورې مستقبل لا خو ډیر بد قسمت سره ګرانو کتونکو زیان چې دومره شمونو ته نن د سبق یعنی سہولیات نشته دا یقینا چې د الیکشن نه پیله دا خلک منتخب نمائندې ډیر داوی وکی د چارو خلکو سره وادي وکی خو بد قسمت سره انتخاباتو نه بعد داسې ورکشي سپاته نه ولګي نن د دې هغه ثبوت سزن شیا د دو خلکو خبرې بخور وو د مشمونو سره خبرې کو چې د دو صدر دا دغه په تو سره شیر کو مش سره اوس دغه مشمون دي چې دو تعلیم واخته دغه بو د مستقبل جوړ دنه د پورا تعلیم حاصلې خو نن دغه په دې بنر نیونې منې مجبور دي د دې ځموار ګرانو کتون ته صفه د ځموار سوکتا ډېر د افسوس مقام دا هغه خلک چې د کرک ترقې داوی کوي او نن د دې موږ ګللی بچی دا په دې بنر نیونی منی مجبور دي دا اوړ کو ټیلنت خطر شو چې دوکې کې نشي ډېر ټیلنت دا خو دوی ته سہولیت نشته دا جی تر لشک خپل نما دی وشه او سب یال غوړي آی ایم احمد فراز آی ایم ا پراود سټوډنټ اف جی پی ایس تو تکی آی وان ټو بی ا ډاکټر آی وان ټو بی ان انجینیر وی ار فیوچر لیډرز آی ایم ان اسټ اف مای نیشن بیٹر ایجوکیشن امپروز دا نیشن We want secure environment. We want new building. We want be head teacher. We are not safe. Education is our basic right. हमें अपना बुनियादी हक दो. अच्छी तालीम से बेहतरीन मुआशरा और बेहतरीन कौम बनती है. ज़दे गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल तो तक ही पीटीसी चेयरमैन या मुझे मख के पुते स्कूल बने डेर मीटिंग ना करी दी. डीओ से बता हम मुझ करक तलूरू. چیرې موږ د سکول بلډینګ چې دا ډېر خسته حال ده پور کور ډنګ نشي او موږ ته ډېر خطرات وو چې د موږ وړکی پر کې ډیمیج نشي ایجوکیشن ډېر ضروری شای دا موږ دا خبره تسلیمو خو چونکې چې د سر خطرات دي شي بچو جان خطرات وو موږ ته نو لہذا چې بارون وو بلر دې تورې دې مخ کې جړای وو ای موږ وړکی اغه دې وجنار وای استال استوزونو چیرې دا خو پر ډنګ نشي دا وړکی بو غریبون پکې مړ شي نو لہذا آغا اڑ کے تا سکول چھٹی ورکڑا چھٹی سوال آئے تا لہذا گورنمنٹ دے صوبائی حکومت نے مجھا دا پر زور مطلبہ کہو چھ دوی دا مجھ تا دا بلڈنگ زر نظر مجھ تا تعمیر پر شروع کی مجھ تا دا جوڑ کی دا بلڈنگ او دی مجھا سکول ٹھولو نا مخ کے سن 1971 کے تقریباً دا دوے کمرے جوڑے شائے وے آگے نا پاس تا بیا سن 74 کې تقریبا د نورو کمرې جوړې شوې ایوا کمرې د بالکل ګورنمنت جوړه کړې و لہذا د موږ په فورت کې تعداد د 69 په فیفت کې دا 74 لہذا په داسې کمرو کې اگر زوی جنا موږ وړ کی او دنا مخ کې سیشن کې مخ کې وړ کی دخلې خو کوونی دي چې دا نه پکې زوی جی نو زو وړ کی موږ څنګه دلته کې داخل شي نو موږ د وړ کو ایجوکیشن ډیر ضروری ده خو ایجوکیشن نه مخکې
او جان مجھتا ضرورت تا چی مجھا اوڑ کی دے سکول کے مجھتا خطرہ بھی چی مرین مجھا بے سکول تا نہ رستا ہو لہذا د وړ کو بو تعلیم زیات شي وړ کی بو تعلیم نه پوت شي اجی گرنو کو تون کو د سکول حوالے سره تاسو ته زلش کی معلومات شیر کوم گورنمنٹ پرائمری سکول تو تک کی چې د سکول کې 400 پلس وړ کی سبا کې خو د کې 250 تقریبا د دې کی گنجائش تا یک گنجائش نه جوړ وړ کی دی پکې بل طرف ته د بلډینګ چې دا غا خسته خال دا چې کله بارون وی نو سکول کې چټیر کی زګه چې کمرې کې نه زوی نه بل طرف نه اور لوډینګ وی او بیا د ډنګیدنې خطرای نو د وړ کو زندگی چې دوه ډیره ضروری دو او تاسو دا هیا چې ګورنمنٹ پرائمری سکول دوته کی حوالے سره چې 6000 ابودای منی دا یو واحد سکول د دې علاقے دی پورا او د کې 400 نو بر روډ کی سبا کې 250 گنجائش تا پکې د دې دی واجی دل ته مقام خلک داخله مهم نشي کاوه د روډ کی د سبق نه پوه شي ځکه چې یو تر سکول کې سبق یې نه منی دا د چې کی مولدین دی اغا مطمئن نه وی برونو دی برونو چې کله کیږي دلته ټولي بهږي دا او کمرې وبونه ډاکی وی نو د دې واجی داله مهم چې دا غاټ ډیر زیات متاثر شوه د بل طرف ته اوړ کیږي دی اغا چې کی مرسی او غو دې پرخه زوی نوی تو سره دا خبره شیر کوم د دې مقامی خلکو وینا مطابق چې 1971 کې دا سکول جوړ شوه او دغه چې کی مشمون دی خاص خبر دا چې د دوه پلور راخه چې دی اغه خو دلته کې سبا کې لدا او اغه اغه ټیم نه بعد د سکول کې مرمتي چا نه شوی 1971 کې جوړ شوه دا اغه نه بعد دی کې ایسه دغه خاص چار مرمتي چا نه شوی 50 سکول نه زیات کیږي چې د سکول اغه زور بلډینګ دا جی دای مور سکول ګورنمنٹ پرائمری سکول ته تکي دا تقریبا سن 1971 کې دا پهلا یو دوه کمرې جوړې شوې نو هغه بعد بیا سن 74 کې یو دوه کمرې پکې جوړې شوې نو هغه بعد دا کې داسې څه خاص چار نه شوی نو د کمرې ډېرې کچه شوې دي بر نه هر څه کیږي د مخکې شپورې دو کې برنونه چې وو نو هغه کې دا تقریبا ډېرې څه کېدلې نو وړکونو کې توبونه بستې نو لکه هغې وجه نه بیا مسټرانو د هغه ته چټۍ کړې وړکو ته چې یاره پوه شي د سکول چې تر ړنګ نه شي نو لهذا موږ دا ګورنمنټ نه اپیل کوو پرائم منسٹر صاحب نه او خورشید صاحب نه چې را د موږ سکول وزټ وکړي او د دې لپاره تقریبا څه سپیشل پیسې منظوري کوي چې دا ډبل سټوري جوړ شي ایمان ماده چې عباد اسلام د ګورنمنټ پرائم سکول کې سبق یا چې کله بارون وی ایمیل کمرې ټولر سکیږي چې کی تو بارو کو جو ری چې کولاوي کې هغه ټول لوند وی سبق نشي نه یای ری ټول سکول کې وبای لوړي وی مې ګرځیدای خنه شو اغیر زی میشته چټي وکي چې کله بارون وی ایر زی می سکول چټي هوي ز جی عثمان خټه کې دغه کی ته کوئی کلی بشنده یا د موږ نور مشرونو خبره وکړه چې د موږ سکول کې محل د زو پاغه باندې نور ډیټیل تنه څه خو دومره ضروری آیا د موږ خپل ایم پی ای خورشید خټک سپتا چې دا وسره غلا موږ ډېر درنه وټونه ورکړي ته کوئی نه او دا غسه د موږ ایجوکیشن ډی او سپ چې دا او ایجوکیشن ډایریکټر ته خزه دا خبره کوم چې تو خدا ریسپانسبیلټی جوړی دي کای موږ سوک دلته نه وری تو تا او وزیر اعلی تا علی امین ګنڈاپور تا زدا یو ریکوست کوم چې موږ دا غ فریو تو سه اور او ترجیحي بنیاد باندې د موږ د سکول وزټ وکړو فورن او دې ته یو خصوصي ګراند منظور کوو موږ د دغه سکول دغه مسله چې دوه حل کو زګه چې موږ کرک ضلع په پورا پختونخوا کې نه پورا پاکستان کې مشهور د داخلي ایجوکیټډ دي یقینا چې موږ ایجوکیټډ یو موږ د سره مینا د ایجوکیشن سره خو نه او ترلو کې اول جان دا او بیا ورسته جهان دا نو موږ چې زونه بچی دې نه بچ کیږي نو موږ په تعلیم سره کې کو نو زه هم دردانه درخواست کوم یو ځل بیا د موږ ایم پی ایس سپتا ایم ان ای سپتا د ایجوکیشن ډایریکټر تا ایجو ډی او سپتا او د لارې سره چې تاسو خامخا په دې غوړو کو ترجیحي بنیاد باندې فوراً د مشکلي وزټ وکړو او دلته کې موږ سکول وکړو په خپل سترګو او د تخصصي ګراند منظور کوو چې د مخ ته راو جوړونې چټۍ دي چې په دې کې دغه بلډینګ دوباره جوړ شي ډیره شکریا جی تاسو د دې لکه مشهورو خبره تاسو ورزلې د مشهورو خبرې خاطر تاسو دلې کینن چې دوه مشهورو یو درد پوچار دی منتخب نمائندو ته ځلې تنظیمې ته او محکمه تعلیم ته چې د دې خبرې من نظر تر زر غور وکړي چې دوه مشمون مستقبل اغا جوړ شي او د دوه جان چې د اغا خطر نه بهر شي ګرانو کوتونکو کرک ضلع چې په تعلیم یو دی چې لیټرس ریټس چک دا یو داسې نومادو چې په تعلیم نو مې خمنه خلک دي خو بده قسمت سره د دې خلک د تعلیم سہولیات نه نن محروم تا ګرانو غتونکو د مشمونو خبرې خطو سره دلی د ټیم زیتو سي قربا جنټ غوړې جات یو بل پم کې بیا حاضرې جو پله لمس پرمه د خدای په امان